بسم الله الرحمن الرحیم. اولنۍ چونکې مونږ سٹارټ کړی پوینټر دی، د پوینټر ډیفرنٹ ویریشن او ډیفرنٹ کنسپټ ګورو، کوشش کو چې کلیر شي. دلته مونږ په دغه کې ډیکلریشن وکړلو د څلور ویریبل، درې پکې څه نارمل انټیجر ټایپ دي، یو پکې پوینټر ایریا ده. مونږ ته پاته ده چې په دغه کې ډیټا سیو کېدی شي، مونږ ته پاته ده چې دا کې اوس ملټیپل د انټیجر ټایپ ایډرس سیو کېدی شي. دا ملټیپل څومره دي؟ دا دغه کیس کې مونږ پینه چالي. دا چې شی دا لوپ کاونټر ویریبل دی، مطلب دا چې دغه نه مونږ کاونټینګ کوو چې دا لوپ څو پورې رن شوی. ښه دلته مونږ سټیټیک انیشلایزیشن وکړلو د څه شي والا، د دغه ایرې والا، چونکې دا په میموري کې مونږ سره په 0 انډیکس، په فرست انډیکس او په سیکنډ انډیکس داسې کنیکټډ میموري د پوینټر والا جوړه شوله. او په هر یو کې مونږ د یو سنگل انټیجر ټایپ ایډرس سټور کولی شو. نو دا مونږ سره یو سنگل انټیجر ویریبل دی، د دغه ایډرس هم په 0 انډیکس سیو کړلو. دا یو سنگل بل انټیجر ویریبل دی، دا هم په 1 انډیکس، او دا مونږ سره یو بل انټیجر ټایپ ویریبل دی، د دغه انډیکس مونږ په سیکنډ نمبر پوزیشن یا په انډیکس باندې سیو کړلو. اوس که خیال وکړو مونږ انیشلایزیشن د څه شي وکړو؟ د پوینټر وکړو د میموري نه. د څه شي دپاره؟ ځکه چې زه انډایرکټلی دا میموري انیشلایز کړم د دغه پوینټر ویریبل په ترو باندې. ما میسیج وکړو چې انټر کا، خزې دلته انیشلایزیشن هم کړای شم لکه څرنګه په تیر کې مو وکړلو. انیشلایزیشن یې زه په څه شي کم؟ په نارمل، مطلب ډایرکټ په ویریبل باندې کم، او ډیټا ریډینګ ته بیا په څه شي کم؟ بیا په پوینټر باندې کم. دلته مونږ په یوه سټیټمنټ کې 3 ویلیو په سی ان باندې انټر کړي دي. بیا مونږ څه شی کړی چې کومې ویلیو ته انټر کړي دي، نو دا ویلیو خو په دغه ویریبل کې سیو شوي دي، دا مونږ په پوینټر باندې راخستی شو. په پیله پوینټر انیشل 0 انډیکس باندې مونږ څه اچولی؟ ایم اچولی. په دغه ای لوکیشن چې کومه ډیټا ده پرنټ کا. په دغه سیکنډ لوکیشن چې کوم مونږ سره انډیکس 1 دی، ځکه چې دا 0 دی سیکنډ به 1 شي، په 1 انډیکس یو ویریبل دی، د هغه چې کومه ډیټا پرنټ کا. بیا په تھرډ لوکیشن چې کومه مونږ سره یو ویریبل دی، د هغه لوکیشن چې کومه ډیټا پرته ډیټا ما سره پرنټ کړه، دغه نه به ما سره څه وشي؟ او ویریبل اول به کمپایل کم، کمپایلیشن کې ما له ایگزیکیوټیبل کوډ راکړلو، دغه نه بعد زه به دا رن کم. رن هم کړو، ما ته چې 3 ویلیو انټر کړه. فار ایگزامپل ما 12 23 او 34 3 ویلیو شولې، انټر مې کړلو. چې انټر مې کړو دلته تاسو کتای شو په پیله ویریبل په 0 انډیکس باندې مونږ 12 انټر کړله، په دویم ویریبل په فرست انډیکس کې مونږ 23 اډ کړله، او په دریم کې حالان کې مونږ په ویریبل کې ډیټا انټر کړله. دا مونږ ویریشن په دغه کې هم کړای شو. که زه وغواړم چې زه ډایرکټلی د پوینټر په ترو باندې انیشلایزیشن هم وکړم، نو الریډي په تیر اگزامپل کې مونږ کتلی دي په لوپینګ کړی شو، ډایرکټینګ کړی شو. نو دلته به مونږ چې وکړو په سی ان کې به دا واخلو دا سټیټمنټ، مطلب دا سی ان کې به زه که دلته ګوره سی ان کې داخلم، زه غواړم چې زه څه وکړم؟ دا انیشلایز هم په پوینټر کم. ما ولیکلو پی ټي آر، او پی ټي آر کې ما ته پاته چې انډیکس 0 شته دی. دغه نه بعد به زه څه وکړم؟ انزرشن اپریټر به ولیکم. زه به بیا ولیکم چې سټیریک پی ټي آر، دغه نه پاس په انزرشن اپریټر به ولیکم، بیا به ولیکم چې سټیریک پی ټي آر، دغه نه پاس دا اپریټر به ولیکم، او دغه اپریټر کې به زه څه ولیکم؟ 2 به ولیکم. خو دلته یو بریک او دلته به څه کم؟ دا به پیسټ کم. اوس ما انډیکس ولیکل ډایرکټ، مطلب دا چې په دغه انډیکس ما سره یو ایډرس پروت دی، په هغه ایډرس کې ډیټا واچوه. په دغه ځای کې یو ایډرس پروت دی، په هغه ایډرس ډیټا واچوه. دلته یو ایډرس پروت دی، په هغه ایډرس باندې ډیټا واچوه. دا به زه ریکمپایل کم، ځکه چې چینج مې پکې وکړلو. ریکمپایل شولو، اټ مین چې سټیټمنټ ټیک ته ایرر یې په ویر نه کړلو. دغه ځای نه به یې رن کم. فار ایگزامپل ما 10 23 34 دا ویر کړلو، چې ویر مې کړو تاسو کتای شو. مونږ انیشلایزیشن په پوینټر ویریبل او بیرته مطلب دغه ډیټا ریډینګ هم مونږ په پوینټر ویریبل باندې وکړلو. نو مونږ میموري انډایرکټلی د پوینټر په ترو باندې انیشلایز کولی شو. خو چې کله د دغه میموري ایډرس سټور وي په پوینټر کې، ګوره اول کار مونږ دلته څه کړی دی؟ مونږ په دغه پوینټر ویریبل کې انیشلایزیشن وکړو ایډرس نه. چې کله پکې ایډرس راغلو، نو مونږ بیا ورته ووایو چې په دغه ایډرس باندې په میموري کې دا یو ایډرس دی، دا ډیټا یو څه په هغه ایډرس کې واچوه. نو مونږ په لوپ کې هم ورکولی شو، مطلب دا سټیټمنټ مو زه په لوپ کې هم لګولی شم، او که لږ سټیټمنټ وي نو مونږ یې ډایرکټ هم لیکلی شو. نو نارملی انیشلایزیشن یوزینګ انورسلی په پوینټر ویریبل باندې انډایرکټلی، او بیرته هغه ډیټا ریډینګ هم مونږ څه کړی شو؟ په پوینټر ویریبل باندې کړی شو. کلیر شولو دا؟